خزین دل اللہ درکڑے دے تازہ زوانی دی دا تازہ دماغ دی دی دا زڑدا لوی رجسٹر چی دے دا دی صفی بالکل صفا دی. یو خبر در توکم کاپی چی سڑے ٹولا ڈکا کی لکل لکر خمر خسرا دا غیر دوبارہ لکل کی جی چی دوبارہ پی لکی نو سچل باو سرکای اول با دغه روانه نو پاغ روانولو کې کله پانه چیری شي سوري شي داسې دا خګړه وړه شي او چې صفای نو پاغي لیکل نو ځوانانو د زړه او د دماغ کا په خلا صفا دي پوښوي پاغي کې لګن نه دی ډکشه چې تو مرد تیر کو ټوله د ګنډه ککړه او وس راځي چې وس قران زده کمنو بیا وي وس زما عمر داسې دی چې وس ټکه نشم زده کولای نو اوس په ډکه کاپي کې واقعي کم دی لیکيږي نو وخت در ترادا دے راشه ځوانا قران تکینا او مشران چرته خپه نشه د مشرانو ځان له یو شان دی د دې ځان له شان دی ټیک ټاک ته ځوا بډای تو مفسر دا قرآن نشی جوڑی دے ٹکتا تا شارح دا قرآن نشی جوڑی دے ٹکتا تا شیخ القرآن نشی جوڑی دے تو مدرس نشی جوڑی دے خو پس پی نگیرم چی قرآن تا ناسی نو طالب العلم دا قرآن خو جوڑی دے شی نو چی قرآن تکینی اوس پنگیریا ستا دیر لوی شان دے یقینو کہ دس پنگیری خود عمر شان دے چی طول عمر پا گناہ کی تیر کڑے خود دیر راشی زوانی خب بغاوت کی تیر کڑی ولی دزوانے زان لوی نہیں زان لجوشی کچھ دا سپین ویخت راوڑی او اللہ توی اللہ جن میں تیر کو دا زندگی نور میں پڑو بیدو دے اللہ ما خامے دے زوانی لاڑا مال ختم شو طاقت ختم شو غگنو کی کمیر آگئے سر کو بنظر کی کمیر آگئے بدن میں رب دیگی نو باوجود دا جبارو قہار کی دو نو باوجود اللہ وی دا دیس پنگیری بابا دس پنو اختون اللہ وی مالا حیا رازی